بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د سټریس په برخه کې یو نه مثال ته. په نوموړي مثال کې له موږ څخه غوښتي دي تر څو متوسط مماسي تشنج په لاس باندې راوړو یا اوریج شیر سټریس په لاس باندې راوړو. په هغه صورت کې چې د A په پین کې چې دلته ډبل شیر وجود لري، د A پین قطر 60 ملي متره او د B چې دلته سنگل شیر وجود لري دلته وایي که چیرې قطر 10 ملي متره اوسیږي نو تاسو متوسط مماسي تشنج په لاس باندې راوړئ. لومړی موږ تاسو دې شکل ته وګورو. چون دلته ډبل شیر وجود لري نو دلته موږ تاسو سره کمبودي د دې د ریزلټنټ دی، یعنې د دې محصله به موږ تاسو لومړی لاس ته راوړو د A په نقطه کې، او د B خو چې دی موږ تاسو سره سنگل شیر دی. نو چون موږ تاسو هم دلته په همدې ډول سره د دې شیر فورس باید موږ تاسو لاس ته راوړو. لومړی زموږ تاسو د دې مثال د حل کولو لپاره د دې فری باډي ډیاګرام موږ سره ډیر زیات ضروری دی. که چیرې راشو د دې فری باډي ډیاګرام رسم کړو په دې ډول سره، دلته موږ تاسو سره دا د اف بی سی راډ شي. د اف بی سی په دې ډول سره، او دا که چیرې موږ سره ای وای شي چون دلته پین دی، او دا موږ سره ای ایکس شي. ښه، په دې ډول سره نو راځو نقاط به مو ته معلوم کړو. دا موږ سره د A نقطه دی، دا له موږ سره د B نقطه دی. دلته موږ سره 10 کیلو نیوټنه قوه هم پرې وارده شوې ده. نو راځو موږ باید دلته اف ایکس اف وای او ترڅنګ یې مومنټ باید موږ تاسو لاس ته راوړو. لومړی راځو مومنټ ترېنه نیسم. سمیشن د ام ای یعنې A نقطې ته زه یو دفعه مومنټ نیسم. که چیرې زه A نقطې ته مومنټ ونیسم موږ او تاسو سره دا 10 کیلو نیوټنه دا مومنټ جوړوي. دو خواته منفي نیسم نو څو به شي؟ منفي 10 ضربې فاصله څومره ده؟ فاصله 2 متره ضربې 2. اخواته که چیرې موږ تاسو وګورو دا په دوه مرکبو باندې تجزیه کیږي. یو به افقي مرکبه شي، یو به هم عمودي مرکبه شي. په دې ډول سره دا به عمودي شي او دا به هم افقي شي. نو دې ته زه وایم دې ته به زه اف ای بی سی ضربې 3/5 به راشي که نه، او دا به له موږ سره اف ای بی سی ضربې 4/5 راشي. نو چون مومنټ دی دلته موږ تاسو سره د عمودي مرکبه مومنټ جوړوي، افقي نشي را سره جوړولی، او هغه هم مخالف الجهت نو مثبت. نو اف بی سی ضربې 4/5 مساوي له 0 سره. اوس راځو د اف بی سی قیمت دلته لاس راوړو. اف بی سی دا به مساوي شي له 100 سره. ښه دا چې محاسبه کړو اف بی سی 12.5 کیلو نیوټن په دې ډول سره دا د اف بی سی قیمت ولو. اوس راځو اف ای ایکس مونږ لاس سمیشن د اف ای ایکس مساوي کوو له 0 سره. نو د دې دپاره سمیشن د اف ای ایکس دا مساوي له 0 سره شي. که چیرې دلته وګورو اف ایکس ترې ونیسو، د اف ایکس په محور باندې موږ تاسو سره دوه مرکبې جوړیږي، یو ای ایکس دی او بل موږ سره اف بی سی ضربې 3/5 دی. نو دو خواته موږ تاسو مثبت ونیسو. لومړی به موږ تاسو سره منفي ای ایکس شي مثبت اف بی سی ضربې 3/5 باندې دا مساوي له 0 سره. که چیرې زه د دې اف بی سی پر ځای باندې خپل قیمت ورته کېږدم نو ای ایکس به موږ ته لاس ته راشي. دا به تقریبا چې محاسبه یې کړو 7.5 کیلو نیوټن په دې ډول سره. ای ایکس هم لاس ته راغی. نو دا موږ سره ای ایکس اوس به لاړ شو ای وای به هم لاس ته راوړو. د ای وای دپاره موږ او تاسو باید عمودي مرکبات مساوي له 0 سره کړو. راځم
سمیشن د اف ای وای مساوي له صفر سره. که چیرې وګورو دلته ای وای موږ سره مثبت دی، 30 کیلو نیوټن موږ سره منفي راځي او ترڅنګ اف بی سی وجود لري. دلته اف بی سی ضرب 4/5 باندې. نو لومړی له موږ سره ای وای و منفي 30 مثبت اف بی سی ضرب 3/5 مساوي له صفر سره. د اف بی سی پر ځای باندې خپل قیمت چې 12.5 دی دا ورته ګدم، نو د ای وای قیمت به هم موږ ته لاسته راشي. ای وای قیمت چې موږ محاسبه کړو 60 کیلو نیوټن به لاسته راشي په دې ډول سره. ای ایکس مو هم لاسته راوړو، ای وای مو هم لاسته راوړلو. چون د سنګل شیر دپاره موږ تاسو تیار شیر فورس مو لاسته راوړی دی، نو د دغې دپاره چې د ای په نقطه کې ډبل شیر دی، دلته که چیرې موږ وغواړو چې شیر فورس لاسته راوړو نو باید موږ د ای ایکس او د ای وای دا ریزلټنټ موږ تاسو لاسته راوړو، یعنې د دې محصله به لومړی لاسته راوړو. د محصلې لپاره راځو، که چیرې موږ دلته وګورو موږ دلته ای ایکس مو هم لاسته راوړی، ای وای مو هم لاسته راوړی. اوس دلته ای لاسته راوړو یا اف ای دې ته وایو، اف ای په خاطر باندې نو چون وتر دی اف ای مساوي کېږي جذر دا مربع ای ایکس مربع مثبت ای وای مربع. نو راځو اف ای مساوي کېږي له جذر 60 مربع مثبت 0.5 مربع. اف ای به هم لاسته راشي 21.6 کیلو نیوټن. دا موږ سره اف ای لاسته راغی. اوس که چیرې موږ تاسو وګورو چون ډبل شیر دی را سره، د ډبل شیر دپاره موږ په تېر درسونو کې یو مثال ورته ورکړی و. که چیرې موږ فرض مثال ډبل شیر ولرو په دې ډول سره، دا هم په دې ډول سره راشمه، یو دلته شیر که فرض مثال دلته شیر رامنځته شي او دلته شیر رامنځته راشي، نو که چیرې موږ سره دا پی صفر شي دا به له موږ سره څو شي پی صفر پر 2، دا به هم له موږ سره پی صفر پر 2 به شي. چون ډبل شیر دی نو اوس که چیرې موږ ګورو چې ډبل شیر دی نو موږ سره اوس شیر سټریس بیا چې لاسته راوړو ټاو د ای اوریج دا به مساوي شي له څو سره پی صفر پر 2 ای باندې. په دې ډول سره بیا موږ سره دلته ټاو اوریج لاسته راځي. نو اوس راځو د ای په نقطه کې ټاو د ای په نقطه کې اوریج دا به مساوي شي پی صفر موږ سره څومره دی 21.6 تقسیم پر 2 ضرب ای څونه دی موږ سره قطر یې راکړی و دلته 60 ملي متره. نو راځو د دې چې اوس موږ تاسو مساحت پیدا کوو، د مساحت په خاطر باندې چون دایره ده 5/4 ضرب ډي مربع، ډي څومره دی 60 مربع، ټاو د ای په نقطه کې اوریج دا به مساوي شي له دلته موږ سره 10^3 نیوټن به شي، البته ځکه چې بره موږ سره کیلو نیوټن باندې دی او دلته موږ سره ملي متر مربع. نو دا چې محاسبه کړو
تقریبا 34 میګا پاسکال. دا به موږ سره شیر سټریس شي د ای په نقطه کې. اوس که چیرې راشو د بي په نقطه کې شیر سټریس محاسبه کول غواړو، نو تیار موږ سره هغه سنګل شیر کې دی، نو اف بي سي تقسیم پر چون دا موږ سره اف بي سي تقسیم د هغې په مساحت باندې چون سنګل شیر دی، نو تیار موږ سره شیر فورس لاس راغلی دی، نو ټي ټاو د بي په نقطه کې اوریج دا به مساوي شي له موږ د بي په نقطه کې تیار لاس راوړی چې 12.15 کیلو نیوټن ضرب لس په توان د 3 نیوټن تقسیم پر پای پر 4 ضرب د هغې قطر 10 مربع و، نو ټاو د بي دا به مساوي شي، دا چې محاسبه کړو نو 11.7 میګا پاسکال دا قیمت به لاسته راشي. دا شولو موږ سره د سنګل شیر او د ډبل شیر شولو.